فقیران وی دنیا لا خبر لا وی دنیا کی د دنیا لا مرورنا نہ کبھی د اقتدار پقالی ناستا عارف وی پمسلد پیغمبرنا دا عارف وجود وجود حقیق دی اللہ اکبر دجوسی نبی مولا سر بہرنا استال د فقیر وی کعب دخل کو فقیر نلی چوی تل دبل پدرنا داری وجود وجودی حقیقی دی فقیر نلی چوی تل دبل پدرنا شاعرانی د دنیا لیدل نشي طول ورځ عبدالله پشاد مرنا داستا د وطن شوق سرور کو وطن ماتا ہجران دی پاویل گڑکو دارو دبادل ماتا داستا دواتن شوقو سرور کو وطن ماتا ہجران دی پاویل گڑکو دارو دبادل ماتا اراجاد نداری دی چی مات شید خوابو تریشون دی اولا بیدی بشر لکا ابتاب مصطفیٰ مجتبہ محبوبہ مرحبا سروٹ کی دا مجمرشی سروٹ کی دا مجمرشی غنچید چامن ماتا ہجران دی پاویل گڑکو دا روح دبادن ماتا داستا دواتن شوقو سرور کو وطن ماتا ہجران دی پاویل گڑکو دا روح دبادن ماتا ودا تورو لا تدویرا چاپیر د چشمانو ترین خد عقیق دی د شاد مرسلانو مصطفیٰ مجتبہ محبوبہ مرحبا ودا تورو لتدویرا چاپیر د چشمانو ترین خد عقیق دی د شاد مرسلانو مصطفیٰ مجتبہ مصطفیٰ محبوبہ عزیز دل دی وجی عقیق دیا ملماتا عزیز دل دی وجی عقیق دیا ملماتا ہجران دی پاویل گڑکو دا روح دبادن ماتا داستا دواتن شوقو سرور کو وطن ماتا ہجران دی پاویل گڑکو دا روح دبادن ماتا نسیمی جمع مسکری خبر نگم دردالا رادی چپ سبا کی دا گنبتی خضرانا مصطفیٰ مجتبہ محبوبہ مرحبا نسیمی جمع مسکری خبر نگم دردالا رادی چپ سبا کی دا گنبتی خضرانا مصطفیٰ مجتبہ محبوبہ مرحبا
عطار خیبی ضایا عطار خیبی ضایا ناپی دخودن ماتا ہجران دی پاویل گٹگو دا روح دبادن ماتا داستا دواتن شوقو ترغور کواتن ماتا ہجران دی پاویل دا روح دبادن ماتا نن میں سمندر توی دا وخ کلندر بچیلا بن بشی کز کی دا قدبانو نظر مچیلا ہر سپ ادب دی دا ادب سبق خان کا کی دی دین ادب ادب دی بے ادب دفتر مچیڑا حال کی خال سبق بزدکی ایک طالب دا مدرسی شلی حال کی لا نادانی دنی کانو اثر مچیڑا تشناسی نگی چی بلال او گوہر پی جنی نئی خریدار نشناسی گوہر مچیڑا دا ہنر بخبل کی خو کامل پلاز بیعتو کا بخبل کی خو کامل پلاز بیعتو کا بی دلیل یار منم نقطہ دا ضرر مچیڑا دادا عبدالحق شیخ حسن جان حمداللہ جان مرکز یار دا ممتاز قادری دمینی ڈگر مچیڑا ماشاءاللہ دادا عبدالحق شیخ حسن جان حمداللہ جان مرکز یار دا ممتاز قادری دمینی ڈگر مچیڑا شیخ رحیم اللہ دا شیخ ادریس دا شیخ قاسم زیدی او شیخ سمیع الحق یاد کا بلنر بجلی گرم چیڑا دی حدیث قدسی جنگ دا ولی جنگ دی اللہ سرا غرق بشی غرقی گی دا اللہ سرا شرم چیڑا دمرز اسرار وے دا اشارہ جناب حضرت شیخ حدید الرحمن ازاروی صاحب تا پیر صاحب قاری صاحب محترم تا شیخ قاری صدیق احمد صاحب تا دکشان ترندو بابا جی آستانہ دا محب بابا جی آستانہ دا پلوڈن پقیر صاحب آستانہ زویم چی دغا خانکاونا دا چیڑے ما دا دی بیادب ملگرو تا کل کلویم چی دغا زیبانی تنقید و رد مکوی دا چیڑے ما آو بلکل دا طول زمان دا سر تاجونا چی دا کم زینا دا اللہ دا محبت آواز رازی دا زمان دا سر تاجونا نوزو کماوی لی دمراز اسرار وین ہر ولی دی بس دا علم غرو سر بزان لمات کی غرس نکی گی غرم چیڑا داستا دواتن شوقو سرور کو آتن ماتا ہجران دی پاویل گٹگو دا روح دبادن ماتا محبوب عبد الرضا قادر ثم مقبریتا پالنگ دا عبداللہ باغز درشی آدریتا
محبوب عبدالرضا تا در زما بخبریتا پالنگ دا عبداللہ با اس درشی آدیریتا مصطفیٰ مجتبہ محبوبہ مرحبا جل کرا پغاڑا اجل کرا پغاڑا جامی دکا فرماتا ہجران دی پویل گڑگو دا روح دا بدر ماتا داستا دواتن شوقو سر اور گواتن ماتا ہجران دی پویل گڑگو دا روح دا بدر ماتا کیا تو بولتے دا ملګرو د مولانا عبدالله صاحب کلامم د او دغه په ژوند به درته یو دوه خبرې وکړم هغه دا دي چې مولانا عبدالله صاحب په کتابونو باندې د هغه اکثر سریزي لیکلي شوي دي خو مولانا عبدالله صاحب د نوخار دا یو ډېر لوی قابل عالم او بیا د هر فن نه واقف چې څومره فنون دي د دې ټولو نه واقف او بیا خاص کر د مفتی کفایت الله صاحب خاص شاگرد د شان ورشا کشمیری صاحب خاص شاگرد د حسین احمد مدنی صاحب خاص شاگرد او د جامعه امینینا او داسې د دیوبند د دغه اساتذو سره سبقونه ویلو بیا مولانا عبدالله صاحب خو ډېر فقیر طبیعت والا اگر چې بعضې ملګري وي د په اشعارو کې دا ویلي دي دا ویلي دي دا ویلي دي نو دا یوازې مولانا عبدالله صاحب نه دي ویلي دا د شاعر یو خپل یو تخیل وي چې هغې کې لړ شي لکه عبدالرحمن بابا وایي خوشحاله او دولتا مې غلامان دي زه رحمان په پښتو ژبه عالمګیر یم نو ځکه عبدالله بابا م وایي چیرې اوچت پر شاعر با نشان د عبدالله وی خیر المداح لقب با ورکړي پاک الله وی یقین لري دلدارا ویګر په پنارو د حب دا کې شا سوارا روزي حشر چوي د دین علاوه غ فقیر دومره فقیرو چې یو ځای کې وی پړ د خلکو په خلوت کې غلي خیم پړ د خلکو په خلوت کې غلي خیم په مقدم مصیبت کې غلي خیم چې فریاد مې څوک په غوږو باندې نه اوري چې فریاد مې څوک په غوږو باندې نه اوري نو زه په داسې شرارت کې غلی خیم او یو خوله نه ده چې برغولې ورته جوړ کړم په خولو ګڼو د غیبت کې غلی خیم او یو ورور یو هم قابل عالم کېدی شي د هغه نه څه ګیله شکوه او د شاعرانو ګیله شکوه اکثر چې راشي نو شعر کې بیا هغه اظهار په شعر کې کوي نو هغه وایي چې عبدالله وایي الله دې انصاف ورکړي خو د لالا په شکایت کې غلی خیم